ما د پخوا زمانه کې چوي ما د دې پیخور یو ولي الله اصحاب التصرف تختو جمعه طالب پام جان صاحب دار ته دې د غوي مړ خدای دې په قبر کې جنتی کې سلو میو پلی سبحان ملک څنګه چلې وې د پیخور تصرف کولن سبا دا پام جان سره دی یا خدایا لاړو پام جان صاحب پام جان صاحب له کله لاړو ورسېدو پام جان صاحب زما د فراغت ولدې کالو پام جان صاحب عبدره وته ویل کېږي ټولې نخې نښانې دله در کوم عبدره وته ویل کېږي په عبدره کې یو زیارت دی صابر حسین بابا وت صابر حسین بابا کې پام جان صاحب ناست وو غوټ لګړ ناست وو یې سیم نو اچولې پر څوګې نو کمیسې نو ما دا څه په شرمولو وړي یې سیم نو اچولې ودلاله ماما وته داسې عجیبي وکړه پټې مې داسې چې خو مې بابا جی دی مجذوب مې بابا جی بس ته مولې کې نیم راغلی په تصوف کې راغلی داسې ما داسې څه درې څلور کلامه د خولې نو وته داسې امرود پراتو تاسو ما ویلې درې امرود پراتو درې امرود پراتو درې زه لا خره چې مې تا ته نه دی ویلې ځکه چې بیا تا پسې کوم چې کې ویزان سره غدغه کې نه ولې نو درې امرود داسې پراتو داسې راغلو صرف داسې پی وکړې داسې اغه درې امرود چې ما لا راکول یقینو کله کده سکروټو غونتی وو ما راغستین چې صادر کې راوغستل او بیا مې چې کله راوړ سلور ورځ دلته پراتو په سلورو مروز باندې بیا یخ شو بیا مې مونږ خپل لکه مرال کوم یو خپل نه غوړي دا شی را نه جوړیږي لکه څنګه چې دی دی ما په خبره پېنه شو ما په خبره پې لکه مراد مې دا مې کده امرود مې خپل نه دار څه بیا بلر کوم ځکه بیا به مزو کېږم نو زه د زه مزوبیه زمانه دی خو ګلغنی بوله هون د ظاهر شریعت ان یو ملګری یو بین رول دی مولوی سی بکنه پیریات کو شای جی اچھا لګړ ویناس وی لګړ نه سو جی شای جی دے کې معنی انو میر شو اوس من زین نو موت نو هغه و چیزه به شوره لما که مولا وی چیزه به شوره لما یا که لغرد تو کرده ناشو نو پا که بین کوی وی لی لیوانه وی خو بیوی وی مجذوب وی پس هیل تکی ورتو چی لیوانه گونده که ناشو چی لغرد ناشو کسی لیوانه دا مجذوب تکیم دیر خطرناک دی مجذوب گره تا سنو پیجنه مذوب پا اصل کی دے مجذوب جذب شعر یعنی عربی کی چی او شعر پا بلکی حل شی نوی جذب شو پکی نو دوی دا وی دا تصوف والا قیده دا وی اللہ پا دے سڑی کی حل شعر نو دے دیسی درجی ترسی دے وی کنا وی دے دیسی درجی ترسی دلے دے جبس دے دے رسی دلے نو دیو سوی دی دنیا دا حالاتو نینے خبر زکر لگڑ توگڑ ناست ناغب بیا مالوی دری امرود را کرو او پاگی چوف کر او یاگ امرود دا سی گرم شو چی بیا ما پسادر کی کور تر او او دری ورزی آگا امرود وی گرم پراتو او ما ونا خودو زکر چی مای چی بیا زمان قیسم ام دا گشانی لگڑ با ناست نوز دم ویچی لگا منگا لا الہ الا اللہ ویلے لا الہ الا اللہ کو سو شروط کو اشتی کیا نا اشتی کیا نشتی من بودی منزان لبین کرد جل لا الہ الا اللہ شروط خالص توحید دا دا مجذوب دا کسی او دا تصوف دا کسی او دا ننس بچی کی او دا کشپونا مشپونا او دا مرستی گوخته دا مرونا دا کسی طولی دا توحید خلاف تی ٹوری دے صحیح عقیدی خلاب تھی نو دے سرے چھلے قیامت بروز اللہ تا مخامق شی چھ کلیمہ دے توحید ویلی دا او پاگی بانی عمل کرے او دا اللہ دا رضا دا پارے ویلی دا آنو سبوش اللہ بے پا جہنم بانی حرام کی اللہ یہ منطور پا جہنم بانی حرام